Choo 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 cha cha, ghar pe chuhana cha, ghar ne ek bajaya, chuha niche aaya. دی هغه یتیم بچی له خوشاله ورګی چې هغه یتیم بچی همیش تفاره جړیږي دا یتیم بچی څوک تپوس نه کی او دی شاید به ځان درنه زوکړ دی نو الله دی شاید به لډیر جون ورګی ابو لا موټر کا اوس کې نیچه پېچا چا به سه او جلدی ہے پو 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 کدی اگے جائے پیچھے جائے گئے دا دی مو جائے شاباش لپی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شروع کوم پنوم دل چې ډیر بخون کې او مخربان ذات قدر منو موجود ما علاقہ د پیښور او سکول د خیبر کور قدر منو سمیاشت مخه راغلم د خیبر کور ته شاید به سر خبره ترې شوې او په د خیبر کور سکول کې سر یتیمانان دي آغ یتیمانان چې د هغوی پلار نشته د هغوی په ژوند کې خوشحالي نشته خدای شاید بهیي آغ یتیمانان دې خیبر کور سکول ته راوستي دي او د خپلو بچیانو مینه ولور دي څنګه چې خپل بچیان خوشحالي داسې دا یتیمانان بچیان خوشحالي قدرمنو زه راغلو ما د دغې یتیمانانو آواز ما اوچت کړو تاسو له مخې ته یخو تاسو دې الله قدر وکړي تاسو دې شاید به سره ټیم په ټیم رابطه شو وه د چا چې څه وس کېدو خپل وس مناسب به سره ودرېدلي وو خو قدرمنو اوس بیا یو سور چې بس غټ اختر دی نو په غټ اختر کې زما ستا بچیان څومره خوشحالیږي ښایسته کپۍ اچي ښایسته پیزارونه اچي او قسمه قسمه قربانۍ به کېږي نو موږ غواړو چې موږ هغه یتیمانان هغه بې وسه بچیان تاسو بس کې نیولو چې څنګه زموږ بچیان خوشحالیږي چې ورسره ورسره دغه شان بچیان هم خوشحاله شي او دغه شان بچیان اختر په خوشحالۍ درګي دغه شان بچیانو ته غوښې او راشنونه برابر وي نو قدرمنو نن راغلی یم دې شهید بای سره او دغه یتیمانانو بچیان سره بیا ملاوی گو خبرې اترې به کوو چې دوی جون څنګه دیږي اوایا دا شپې ته ماشومان دي د دوی به خرچه کیږي دوی به راشن لګي روټه بلګي کپڑا بازار بلګي نو آیا چې دې له خرچه څنګه چلیږي نو راغلی ما ورزم ما دغه بچیان سره دې شهید بای سره خبرې کوو چې دې سوي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې جواد صاحب خیر الحمدلله بالکل ټیک ټاک یم شاید به تاسو وای خیر الحمدلله پہله خو زه تاسو ته پیښور ته پراتلو په خیر علی وم مننه جو خوشاله اوس او جواد بای تاسو مخ کې راغلی و خیبر کور پېښور پاکستان دا زموږ یو یتیم خانه ده کم کې چې مونږ سره شپېته ماشومان دي شپېتو کې 24 ماشومان دا سری چې هغه مونږ سره شپور رسوي او دا نور مونږ سره دروازه راځي او بیا خپل کورونو ته ځي خو یتیمان هغه نو ستاسو چار خ کور بعد تاسو چې کله تیر زل د دی आवाज چت کړو نو ما سره زما ډیرو خوریانو روریانو دی ما سره رابطه کړو اوس پورې به رابطه کی دي او د دی چا کپړې چا نغدې پیسې چا راشن داله ول لګیا دي او چون کې جون دې څنګه چې تاسو په خپل خبرو کې وې چې اوس بیا خطر را روان دي بل د دې ځای کرای شو گیس بل شو بجلی بل شو د خرچې شو نو دا میاش په میاش رواني وي شاید به یو څه سوچو کوم نن سبا حالات دا سره چې ګرانه ګرانه دي بلونه هم ډېر غټ غټ راځي نن سبا او خرچي هم دي نه دارته وي تاسو دا اني من بل څومره راځي جواد جانی که زه درته وایم نو اوس دې میاش کې زما 36000 روپے بل راغلي دي بش یو میاش 36000 یو میاش زګه چې دي ته موږ په هر یو روم کې روم کولري لګولې دي او دا سیدا بل یخنی کې مدا سیزه کې یخنی کې به مونږ الکتریک گریزر استعمال وکړو ځکه دلته یخنی ډېری او به ګرمي نو مونږ د پاره دلته الحمدلله مونږ 15 وخت جمع کو نو په دغه کې اوس ما کوشش شروع کړی چې زه دی سولر سیستم وکم نو ان شاء الله تعالی په سولر سیستم کې بیا به دا سې چې زما د بجلی بل به کم شي ځکه غنیم لوړ به په دغه باندې شي کنه زم د ماشومان سره ملاوم دا ټول هغه شاید به اداره ته وایا دا دومره بل چی راځي یا نور هم خرچي کیږي شپې ته ماشومان دي نو خامخا د چابک کپڑے لګي بازار بلګي او تر اوسه د خپل بچان دي ګڼل دي نو آیا دې کې تاسو سره داسې کودريږي بل شو یا نور څه خرچي شوي روټه دي خوري خامخا نو بس څنګه روان جواجان زمون
یو زمون میڈم دا او یو دری ملګری نور دی چې دی مال دا میاشتې پیسې را کوي کنه 20 22 پورې دا ریګولر راځي دا ماته پتر چې دا راځي یو میاشتې صرف دغه 22000 روپے او دا بالکل دا میاشتې راځي نور د دې چې کم دی نو سکول دی لم خپل کول او کړی دی نو الحمدلله هغه خرچه لوسه پورې په سکول دا او دا سی دا نور خرچه دا بس الله پاک روانه کړی دا میاشتې سن اسوشي خو لا دا سی وخت نه درغلی چې مونږ چاته لاس نه کړو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بشیا خیر استاد سره نام دې سره علی شاد کوم زهر تعالو استاد بنس او څومره وخت وشو چې دې خبر کوو درغلی زما تقریبا درې کال وشو دلته لار دې وفات شو دا راتوې بچی دلته چې راغلی شاید به یې سره دلته کې نو تا تر خپل پلار مینه دلته ملاویږي او ملاویږي خیال دې ساتي او ساتي کمی خوردن نه راځي نه کپڑے د پیزار یا روټي نشته دي خوشاله او خوشاله انش او چې کله دې سکول نه کله هلته وي لکه سلور کله مخکې نو دا مینې ته هلته چا درکول یا گاونډیانو یا ترونو نه جی چا نه راکا دا څه کدل تر هغه دې خبر کوړه چې دلته کې بس خوشاله هلته ستا چا خیال نه ساتو جی دا راتو یې سبا جوړېږي انشاء الله سبا آرمی جرنل جوڑے آرمی جرنل ہاں ان شاء اللہ اللہ بدے جوڑ کے اچھے داسے زمون درونو خدمت دسری اور داسے رونو دعاگانے دسری ان شاء اللہ کرنو تاب اللہ تعالیٰ جوڑی او شاید بے اللہ جونور کی دت دعاگانے کا دے تعالیٰ دخل بچیانو بچا مینی در کی بس صرف دعاگانے کا چستہ دعا دی شاید بے سری ان شاء اللہ تاسب ان شاء اللہ چستہ سو بس آرمان ہوا اللہ کی صرف دعا کو ٹھیک دا روم نمبر 1 او دا روم نمبر 1 هغه کې لګ ډیر غټتي بیا دې کور پسې دی دا بل روم چې کم دی ناغه بیا د ټولو نه ماشومان دا روم نمبر 2 دا زمونږ ټولو نه ورکوټ روم دی کنه لکه مرکو ورکوټ دا چې دا ورکوټ ماشومان دي سلام کړی شابه شاه چې بیت میل شابه السلام علیکم السلام علیکم څنګه بچی خې تاسو خې ټولو خوشاله شاید بھائی لراغ لما او الحمد للہ دیکھو ساسو ڈیر خیال ساتھی ہے ڈیروم خدمت کی نو شاید بھائی نہ خوشحال ہے کہنا دخ پل پلار مینو تو ملاوی گی نہ خوشحال ہے نہ مرتا سو ماں دکھان دینا تھا سنگ خوشحال ہے بچی اب پوئے مرتا سو گوئی السلام علیکم چو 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 چاچا گھر پہ چوانا چا گھر نے ایک بجایا چوہا نیچے آیا بل برا تو سکھ بھائی راش شاہ بن راش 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 السلام علیکم وعلیکم السلام ابو لایا موٹر کا اس کے نیچے پہچا چابی سے وہ جلتی ہے پو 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 کرتی آگے جائے پیچھے جائے دے جائے تو ہو جائے قدر منو دا زمون د معاشري هغه دردونه او دا هغه غمونه دي کو دا ما ته ځان درنې زونه کو او د خپل بچانو مینه وته ورنه کو نو دی به همیش دغه شان دي پنه شو ته ماشو باندې اختې سوق به کم نه ناسي سوق به کم نه ناسوي دې شهید به تاسو سلام کوم ته دا شپتم یتیمانان بچان رنې زو کړ دي خپل ځان ته او د خپل بچانو مینه ولور کی نو زه خو نورس نه الله تعالی دې د شهید به په جون کې ډیره خوشاله راولي چې دې هغه یتیم بچی له خوشاله ورکی چې هغه یتیم بچی همیش تفارت جړیږي دا یتیم بچی سوک تپوس نه کی او دې شاید به ځان درنه زوکړ دي نو الله دې شاید به لډیر جون ورکی خبر مون مخ کی مورزو راځم سر دا زمون جواد سیب دا زمون جماعت دی
مونږ دلته الحمدلله 15 وخته جمع کو او د ماشومان دو وخته تلاوت کوي د کې اوس تکلون زموږ شپږ ماشومان د غي حفظ کوي او دا نور په نظر وي راځي قدرمنو راغلو د خیبر کور سکول یتیمانانو جمعه تبرخ تو دا کم ماشومان چې ښکاری قدرمنو دا اوس بر ناس یو جمعات کې ناس دا دوی جمعات دلته دی 15 وخت مونږ کې دوټه متلاوت کې شاید بھائی رسول اللہ سے دسرم خبر کو کہ دے سوئی شاید بھائی دار تو ہے دا مشومان تاثر کو سر تا دا دش پیتا مشومان دینو آیا دا شپیتا ور دش پیتا اس رپات کی گنا کنا اسد روزی یہ سر شپی دیکھے جواد بھائی دا سیدی چھ 24 مشومان دا سیدی چھ غم سر ہسٹلائز دی لکہ دیکھے دا پالا چنار دی دی کی دا بونو دی دی کی دا مردان دی دی کی چار سدی دی نو دا ماشومان دی مو سره شپور رزی او نور چې کم دین هغه هم یتیمان دی خو هغه د دینیز دوی لاکو دی اغه لم دا سره چې اغه لم صرف دا سټل فیسیلیټی نه دا ورکړي نور دا غي یونیفارم کاپه کتاب ډیلی خرچا د میاشتې فیس دا دا غیر څه په مونږ کم څه چې مونږ دی ماشومان لکو نو دا اغه لم کو اغه کی غټی جنہ کم دی دا کوم بچیان چې موجود دا بچیان دي چې دی مطلب تک گران دی او دش پور نو مجبورن دلته پاتې کیږي بالکل دا دش پور از دی دا لرو لرو زینو نه دی او الحمدلله دا ټول پوزیشن هولډرز دی فرست سیکنډ ثرد پوزیشن کې راځي دا پلی گروپ نو واخله تر 8 کلاس دی کې موږ سره ماشومان دی او کوشش هم دغه دی جواد بھائی چې ان شاء الله تعالی د دې ماشومان په سر موږ لاس کیدو او دا د معاشري یو خ غړی جوړ شي دلته الحمدلله ما کوشش کړی چې دی لمغه هر قسم له فیسیلیټی ورکو لکوس زګه تاسو ته منو تاسو باندې منې چې بیګا بم دې ماشومان په خپل رومز کې کمبلې شولي دا غي وجه دادا چې دې ته روم کولر لګیدلې دي او روم کولر الحمدلله ډیر ښه کار کوي صرف دا مرده چې زما د بجلی بل په زیات راځي خو زه کوشش کوم چې را لکه دې ته د خوراک سکا د خوراک د دې یو بیل مینیو ده لکه چې څنګه د خپل بچی خیال ساتنه ته غواړ چې دا یتیمانان بچیان زلکه د خپل بچو خیال ساتمو خپنه شي خوشالي بالکل بالکل ان شاء الله تعالی بلکې د خپل دی چې کوم خوراک کینو هغه په خپل کور کینو نو کوشش مدارو دا می امید دي درم نه چې دی کې بس با سو ډاکټران سو انجینران سو ټیچران او په لبر د معاشري او خغړی وي د اخلاق له لحاظ سره د کردار له لحاظ سره او کم خلک چې مونږ ویني نو زه دا امید کوم چې ان شاء الله تعالی زغواله مچ دي ته سولر سیستم وکم هغه دي ته وشي زکه بیا د بجلی د بل بن شلو تلزم کم شي نور زمونږ د دې 33000 روپے د میاشتې کرایه ده دا سور سر گیس بل شي بجلی بل شي نور خوراک سره تاسو د پتر پاکستان کرس یو پسنور شو اوس خو ډیره ګرانه شو خو بس الله پاک ته هغه وخت رانه ولي چې مونږ چاته د لاس ونیسو شاید به مونږ راغلو سمیاشت مخکې مونږ راغلو आवाज مونږ چت کړو نن بیا راغلم نو دا راتون کو نسغه وختن لري داسې د دې یتیمانان د پر سولر په کار داسې خمخا د میاشت بل برزي نو ستا داسې سغه وختن دغه مسافرونه خاص د الله درزا پر دات ځنه نه غړ د دې یتیمانان بچان د پر او ان شاء الله ان بر دې یتیمانان بچان د پر ار یو مسافر تار یو هو د سوال کو خاص د الله درزا پر چې داسې یتیمانان خدمت وکړي نو جواد بھائی څنګه چې تاسو ته ما مخ کې ویل غزم د دې 33000 روپے د میاشت کرې دا داسې گیس بل راشي بجلی بل راشي دې ماشومانو ریګولر خرچه ده ورځ چې کومه ده زموږ غټ دغه د یو خو مونږ چرته زی پسې ګرځو کوم له الله پاک خپل زی را کینو زما خواهش ده چې زه دې لپاره غټ زی جوړ کوم خپل هاسټل ولا جوړ کوم هغه کې دې خپل سکولي چمن وي پکې او اوس په دې ټایم باندې زغوالم چې دې تر سولر سیستم وکم چې لکه داسې زماره بجلی بل ننم 36000 روپیا راغلي دي نو دا ډیر زیات دي ما لپاره نو که د سولر سیستم وشي ان شاء الله تعالی هغه به داسې چې دی پکې د لکه زم ثواب خو پر په هر قسم نه ثواب دی او شه دا غیر رڼا ته دی مونږ کوي او سبق کوي تلاوت کوي نو دا زم چې داسد کې جاریه ده شاید به د خپل موبایل نمبر دغه ټول ورونو به یې غنو ته چې غوي تاسو سره راپتو 0345 97 13 509 قدرمنو دا شاید بھائی خبر ہم تاسو ور دی او دغه بچیانو خبر هم تاسو ور دی او تاسو ولیدل قدرمنو څنګه چې د خپل بچیانو خیال ساتي اختر را روان دي اختر کې بخښه کپڑے اخلي اختر کې بخښه په زرو بچیانو لاخلي نو دا خوم د چا بچیان دي
خونن د دې پلان نشته دا دلته شهید به سره خیبر کور سکول کې خپل ژوند کوي نو قدر منو سره په دغه ویل غواړم څوک چې وس لري او په زړه کې درد لري او د خپل بچانو سره مینه لري نو د الله رضا لپاره نن خوم دې بچان د خپل بچانو وي چې دا بچان چرته خپن شي او دا بچان چرته داونه وي چې موږ ته سکه مي راغې نو قدر منو شاید به تاسو ته په خپل موبایل نمبر وي په دغه موبایل نمبر دوی سره رابطه وکړئ او دوی سره ضرور ودرېږي قدرمنو د بل راتلونکي پروګرام انتظار مو کوئ خپل ورور جواد له ورکړئ اجازت د لوی الله فمان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته